نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دماغ خوجو مشرانو کشرانو پاینډورونو السلام علیکم سلام نباد اول زدا خبره کوم چې موږ خپل کلی شلګیو یو وړه غونډې کمیټې مو جوړو خلوص ویلفر ارګنایزیشن ممخیل صدر سماجی کرکون فوجی کرامت الله خان موږ ممخیلو چې یو کمیټې جوړو حالته مو وړ وړ کرنے کول نکاسی پہ پورا مولا گولی دی پلولا مجھے کری دی بیماران مو اڑی دی تنزیات مول کری دی اللہ پہ فضل و کرم سرا یہ گانا بعد مجھے تا کسان ہوئی چہرہ منجی والی روڈ خراب تھا منجی والا ٹو نو رنگ نو مجھے دستی کا وزٹ ہو کو اور منجی والا ٹو نو رنگ بعد مو دستی ایکشن ہو کو کار مو پسری کو یہ گانا بعد اگر روڈ ہو سے دو میستوں بعد مجھے مکمل کو دو میستوں سے اپنی مدد آپ کے تحت آ روڈ مجھے مکمل کو وہ سو نن نہ مجھے پتخ روڈ بندی شوری کو تخت خیل ایف ایم ملنا ہوں ضرور تو شطورا تخت خیل تی خان کلائے سب خانی کلائے ٹھول پچھے رضی ہو مجھے دا گنڈو تو دا پیغام ہستا ہوں کہ خوائن دے مائن دے رونا نر سزے ٹھول دے تو مجھے سرا پا اتفاق سرا متفقہ طور بندی دو دی مجھے سرا شانہ بشانہ ہو داری چھے دا روڈ باتے نسی دا سے خدا علاق باقی وار شم و قدر کرے دا سکا چھے سیاسی خلق مو اتشاہ نکے احتسام ہونے کہ نہیں میں نہیں نہ ایم پی اے نہ ڈی سی نہ اے سی نہ وزیر اعلیٰ نہ عمران خان اس سے نہیں تکڑی اور مجھے دا خواست کہوں کہ عوام دے اتری شانہ بشانہ کہ مجھے دا روڈ اپنی مدد آپ کے دے دو یو جی تو رس ہو تاثر چکم دی علاقے مشران دی ایم این اے ایم پی اے دی ایغا نتی چی مطالبہ کریں ایغا نزدہ دا مطالبہ کہوں چیارا دا روڈ سٹھ سال سے دا روڈ خراب تھا زکا عوام مجھے مائیں دے خوائیں دے غریبان ٹھول تڑپا تڑپا کی مری وہ سب دے تو حیران کیا خیر پرشتے برضی دار روڈ پہ جوڑی سوکھ پر رضی کا اسرائیل علیہ السلام پر رضی وائی چپ ماسی تیرے پہ خدا نے کی ڈھیرا چور مجھے دے دنیا نہ لاڑ چکا نا بے سڑک نہ کا آئی وے جوڑا سکا نا اس پروان استا چور مجھے تیرہ سی وہ سدا ٹول ہوتا اپیل کہوں سیاسی کسانوں تک اپیل کہوں چاہے ایم این اے دا چاہے ایم پی اے دا چاہے نسیم دا چاہے وزیر اللہ صاحب دا دیکھا وزیر اللہ خوئی مجھستان دا وزیر اللہ صاحب خوئی مجھستان دا خود اے سواد دا منگورے دا چرسا دے دا دیر دے دگی لکیے دا دیکھا چلے کہ مروت خدای پیا نظر نہیں چلے کہ مروت تشہی دی کم جائے دا پکے پکے چستان دا لیکن مروت اے دو پا نظر چے تاسو مجھے باق پل زور کہو وہ ایمینیتا ایم پیتا خونڈو تا داو آیا چے سیاست باق پل جی تاسو یو موٹا جوڑ سو یو موٹا جوڑ سو وہ ہر روڈ جوڑ کو اپنی مدد آپ کی دے دکا چھ پنج پنج کال ہر سڑی وزیر اعلیٰ تو بھی ترکڑائے دا ایم این اے تو بھی ترکڑائے دا ناظم تیر سلائے دا کونسلر تیر سلائے دا سن سے پیسے کو بھائی اسے رکھنا مہربانی ہو کوچ روڈ تے روبا سو ادا روڈ ایف ایم دو جی نو سا ایف ایم نو پورے مطلب دا چھ شاتورا تخت خیل کوٹ کشمیر کہ دا سور رکنا دی کہ اللہ پا فضل کرم سر دائی جوڑ سی مجھے دونے دا مطلبہ دا چی دو دی مجھے سر شان پشانا ہو داری مشران خدا وی چاہ سا چھے دا روڈ پا کاغذ چھے سلائی دا جی او دا فنڈ کم پا لالار سی اخیر تا بیچے دا روڈ سوائی دا چھے یو سرائی دی اللہ باک ننے داری جی کنا آبا تانا سا اوڈر سی مانا سا دن بس اوڈر سی اللہ باک دی خصوصی را خم پو کی چھے دو اپنی مدد آپ کی دی دا خپل کرنے پا خپلا شوری کی زکا چھے مجھے خوائن دی ورونہ ٹول غریبان دی ٹول غریبان دی نن سا بسوک مڑی آر سڑے مڑی تا پکر چہرہ سبا مڑی پل بچی تا سرنگا بروزی گھٹا یو غریب سڑائی رشکا بونزائی کمانے اور مار تا سی درے اور زدہ غریب روزگار نہیں روزگار بنی لہٰذا گورا دا سی چنگچگانو والدی ٹیکٹرو والدی زرنج والدی رڑیو والدی لاسو مزدورو والدی خدا پاک تا گورو چی دا کوما چا پیسے جمع کری دا چا پیسے کری دی غریبانو حق والای دا نن خو امر کو نن خو مکدا کنی عمل دلاری مال دوستر کی جکرا پٹی سی کنا بدل اڑ ختم سلی بے اتشاین است او بل میں داویلا سی دا کوم میشن تا شوری دا جی دا میشن تا کوم غنا شوری کڑا دا کوم ڈیٹ نتا شوری دا جی ما 2013 چ شوری کڑا دا اپنی مدد اپ کی دے دا ولا مکلی چ کرونا کول ورو پورو مل پلونا تنازیات نکاسی پہ پونا رمضان پہ کچونا ادمو تقریبا 100 کال مرو کڑا اور شکر الحمد دے چھے دے عوام پیسہ دا عوام پیسہ دا سرکار یوا روپے نستا پچے دے ٹول تاسو مجھے وینا دا آ پیسہ با انشاءاللہ پا عوام لگی تاسو بے وینو چھے دا روڈ جوڑی ہے جی مجھے سر خنور وسائل نستا کو انشاءاللہ پا خاکے کہ اللہ تا منظورہ اتورے تر نزلے دے بے پا خو
او بل دا کار چې کله موږ شروع کړو 2013 چې الیکشن دا ورو یو سړی و پسې پرې د بلبل پسې پرې څوک مولانا فضل الرحمان پسې څوک نواز شریف پسې څوک زرداری پسې مختلف قسم ډلې وې او موږ دا نظر ما کتله ما لا ډېره د افسوس خبره ده چې یار یو ورور بل ورور ته په بد نظر ګوري بچی پلار ته په بد نظر ګوري څوک چا سره دي څوک چا سره دي لہٰذا دے پہ وجہ دا کار شروع کر وہ شکر الحمد للہ ڈے کرونا مجھے اکڑا اپنی مدد آپ کی دے دو منجی والا ٹو نورنگ روڈ موقع ماں مخیلے چھو مڑے ویچارے کری دی وہ اسی انشاءاللہ وہ تعالیٰ اللہ پہ فضل کرم سرا دل جی نوان سا مجھے بھائی جی تو شکر اللہ تم حمد روان چچا دیش او بواخ ډیر زیات نه لګی دا روډ باندې ځکه سي ډیر زیات فاصله ده او دا روډ په خیر سره پورا ست دینه بعد تاسو څه خیال ده دینه بعد به انشاء الله انور حیات روډ کو انور حیات گمبیلا ٹو جی کوٹ کشمیر انور حیات روڈ مو اوس موزا کو او چونکہ تقریبا دے روڈ دے زیاد تا دے لو وجہ موزا الی واو سٹلو گانی مو انور حیات روڈ تر وانو موزا ویلا چے کدائی اللہ با کون دے پتہ بندے خسیرہ خمو کی او وے چے رزا تا سرائیں آ روڈ دیر زیاد خراب ہا دا تا سو وے سیمڑ دا روڈ پورا کو انشاءاللہ کا خیر او روڈ تا باو دے نہ بعد انشاءاللہ انور حیات روڈ نمبر دو دو خلکو ډیر شکریا ادا کوم چې دو دمو انشور کړای دا خاص کان د غریب علاقې کوم روډونه دي دي د کوم سیاسي خلک چې دا غریب خلکو ته خپل غور پښه دوه د بیمار ته نیور خبر چې بیمار کوم حالات چې د هسپتال ته رسي چې بیا هسپتال نه پاس کور ته رسي لاندې دا چې بیمار بیا پیغا حالات چې کور ته ڈاکٹران تب بیا پر چھ یا ڈاکٹر صاحب ما خطا سردا گس گو یا خو بیا غ شاید اوت ما ہو لات کر خدا پتہ ہنی ڈاکٹر صاحب تا سیدھا روٹ دو روٹ نہ چکم دی کما لات دی او دو چکما ما موہن سر کڑائی دا منجوال او کلا مثال ما مخیل او کلا او دا شاتور تخت خیل یلا لاندا دا نار صاحب خان دا علاقہ پتی رجی ما خلق دا بھرپور دا اعلان دا چې اپیل دا ته چې دو سره دی بھرپور تا ونوسی باقی دا خلق دی مثال نورا سیاسی خلقی مثال خپل نه سی کوای دو سر دی تاونو کی چیرته رکاوټ ہوتا دری لچا ہوتا کیڑی دو سر دیش کی داستاون کی چیرته رکاوټ او ربیتا دی سره کی کتا سره چیر رکاوټ یا چیر تکلیف ہے بے مر سره بتا کوای سم بتا سره رکاوټ ختم کو دو ما خبر دادا چې خلق ته پکار دی چې لش کی دیبن سوچ غورو کی سبیا ما بیمار پر اتلای چی تا بیمار پر اتلای سی بل بیمار پر اتلای سی ما تا ولا خپل ما دا پکار دی چې دو سره تاون کبه پاس بل تا پکار دی چې زو جان خپل سو نو کبل بچی شي سو کار سره خپل گریوان چو ګوري ا دګ جنو چې ا سره چې کومه دا دی لکه ته بارا دا سده چې مثال دا پاکستان چې دا غون چې یو موټه سی کنه اره علاقې ته خپل نظر باندې خپل سړای وګوري کنه به ار کلی چې حکومت دا خپل برابرۍ راځي او چې یو بل ته ویل سي چې ماته پلان کای کوي پلان کای کاغذ سي بشک عدالت یو خبره وکړه لا چې کاغذ چې سلی دا او بشک کاغذ چې بسلی او دغه سي حکومت دا چې ورته دا وان چې درمه را درمه بدوا دا بشک یا شدار وډونه ته چې شدي اوس دوه ډیر شکریا ادا کوم او مردا چې چوره کې مرب خپل ته ونو سرکو خوام ته د ما پیل د دوه سره به شک چې چوره ونه کې دوه ته ونده سره کوي والسلام او بل ز جی دا وای ک سو په پیسو ډری چې پیسې بکره فوجي کرم الله او خوري تاسو موږ ته پیسې مرکو به شک تاسو ډاکټر ګای څخه کې ول سیموټو ګونی سو بجری سو چې ته شي موږ ته په ټیکټر کې چې رو چې هغه موږ